هاي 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 خيرير ورثي دلو پروگرام سٹارٹ شا عمر خان سیخونا برو براي صالح چه دا اوگر تا برو براي حيات خان غوشا کٹ کوي دا ونائل چه دا آغاز کڑایر تا برو براي تابش چه دا تابش رخیتل دا وائک سوئے دا تابش خر خیتل دا هاي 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 دا ماس خان زاده دا دا سودر صاحب دا خالد دا دا تیرو دو میشتی میلا دو دا صالح تو وطن دا صالح تو زمکی دی صالح تو بوٹی دی دا کم سے کم دا سے 200-300 کلومیٹر وہ فلو روشے بیا با تخبل منظر مقصود تر ورا سیجے آر سڑا نشیر خیتا ہے دا تا جنی رخیر جنی دا آو دا مجھ گونے جنی چی بھی کنا آغار خیر جنی